سیاست دا صفت قابل دے چی سمر صفت کوما نو کم دے فیو غشی دوخ کارکے ہمارا زمانم دادا دے دادا بدماش او دے قتل چی ما رستم خور سر خور او بچی باوس در پا در گردی دادا وادو کور دے زما دا ماشوم رو دے ہوگی شوے دے کل اگر او ٹائم راتا تاس بڑیرا میرا بانی بھائی ڈیر میرا بانی بھائی دادا غٹو خلقو وعدے دے او دل تا روٹا پکارڈ ور کئی پکارڈ باندے تا سر کاشتا نا نبیا تا سلور پینزش دی خوارا شده چر گیزه دی خوارا شده دست که او دست ماتون جی او دست ماته لارا آخل یعنی و بیادی پرتوک زیر کرده دی منشی سید زمان نه دیاره که دو روپه را که زمان رو رو بیدی رو ٹیبل روڑم
هند وجدویا د منشي ګربر خان په کتاب کې داسې پاړه نشته چې د نیمې دیاړۍ حساب پکې لیکلی وي. زه پرې وباخه شابه منشي د خدای د قهر نه ویریږه. یو ځل مې درته وویل چې دو روپۍ نشته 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 دروک شو ته په خپلې زت پوی نه شي منشي. ما سره د ژوند تېرول وعده کړې وه. بیا ستاسو په زړونو کې دومره نفرت ولې پیدا شو؟ ستاسو دښمنانو زما مور او پلار مړه کړي. بس که بچې بس که مه تاته زه ستا سره دا لوس کوم چې زه به ستاسو دښمنان ستاسو په خپو کې غورځوم. راځه ما سره کاکا که ستاسو موږ سره زیاته همدردي وي نو بیا زما دا ماشوم ورور ته ځان سره بوځه او زه خپل رزق په خپل ځان لګولی شم. ودرېږه بچي بس که بچي راځه راځه ما سره د دې ماشوم پالنه به لکه د خپل اولاد په شان دي کې ولې چې دی یتیم دی. څوک ته او دلته څه کې؟ دا زما مرکوټ ورور دی. که تاسو څه اعتراض نه وي نو زه د روح سره ملاوېدی شم. ما ته هېڅ اعتراض نشته چې کله ته غواړې خپل ورور سره ملاوېدی شي. ډېره ښه ده.
بنگڑی والے ورشہ زمون کور والتا بنگڑی واچو بنگڑی واچوئی دا کلی بنگڑی بنگڑی واچوئی بنگڑی شکر دی چتی د فرشتي په لباس کې زما مدد لرولې غلې که ته نوې راغلې نو دې ظالمانو به زه مړ کړې وې څه چې دلته نو تښتو ما ته تختې دو لاره مخیا ته تلې شې دا فضل کارون نپری دا ترکن پور بستالا سنا دا بی گناہ خلق پوینو باندس روی آخر تال استاز زمیر دا خلق کانی جگہ سنگ در کئی سنگ چی استاز زمیر تا تا دا گڑا اجازت در کئی زما کار ستا لکان لاک درجی بہتر دے سر پتلی کی گرزوم او حساب گٹم دل برا ستا سنگ پوی کما چرکن مجبورے پوا چا باندے چرک دیش تران پا مخ کی گھڑے گا ماں سنگا پوئے گا دشمن ستا کامیابی که زنا کامی نوم ورکی دکه ستا هر یو منصوبه ناکامشی زما کامیابی تا زنا کامی نوم ورکولو والا پا دی دنیا کی جونده نشی گزیده کاغذ زما خپل وینه ولی نوی Thank you.
سغه هوش کې نه دی. هر کله چې انسان د فرشتې جوړېدو کوشش وکړي نو د هغه هم داسې انجام وي. جنگل کې وغورځوئ. سهار نور ختو نه مخکې چې زناور د په غوښه باندې ځان موړ کړي. د مرګ بچوې نو ما سره څه دي چې زه د الله په نامه ورکړم؟ زمونه خو هسې زاره شنه شوه. د ټکې درک راسره نه لګي، هسې هم ځان باندې زیاتې وکړو. آن یا ما خو تا ته مخکې ویلي چې دا ځای په موږ باندې راست نه دی. زو خو زو خو چېرته به ځو؟ بهر کې زما یو دوست دی که نه؟ او دغه په تو باندې مونږ ته ډېر ښه نوکری ویلی اوسي. بیا ما هم ځان سره بوځه که نه؟ ډېر ښه شیناس. زما یقینو چې کم ګوري لږه ما د لاسه وځي نو هغه هېڅکله شکست نشي خوړی. شاباش. خو دا راته ووایه چې کوم کار پسې ما ته لېږلې وې د هغې څه وشو؟ د هغې کار نه زه بې خبره نه. کله چې ما ته پوره معلومات وشو نو د یو یو ظالم کور به زه تاسو ته په ګوته باندې ښیم. نن د شپې هغه ظالمانو یو بې ګناه سړی په دې ځنګل کې غورځولی دی. نو بیا هغه ځوان ما ته د هغه ظالمانو دښمن او د ملک او د قوم خیرخوا ښکاري. اوس نن ته پکار دي چې هغه ځوان موږ په دې ځنګل کې ولټوو. دلم کې کوئی سردار تمام دا خیال و. نو بیا لاړ شئ او په دې ځنګل کې خواره شئ. هغه ځوان که مړ وي او که ژوندی وي ما له دلته راولئ.
Thank you.
تعلم تكلا أغمى مركو إن شاء الله تعلم بسرور بچكيكي زرور بچكيكي ان دشمن زمون مخه ته داسه ولاړ دی لکه دا ګیر چاپېره غرونه چې د دومره امداد باوجود ته هېڅ هم نشې کولې. زه خپل دشمن د مخ نه داسې لرې کوم څنګه چې باز په پنجه کې ښکار اوچته. داسې دی دا خلک دي چې ناکامه راغلي دي. ډېر ښه دادا، داسې خلکو ته هم داسې سنګینه سزا ورکول پکار دي چې نور مرګري دېنه عبرت واخلي. ته فکر مه کوه، سزا به نوره هم سنګینه شي. او دد داسې خدمت کې لکه چې زړه دې په ځای للی وي. زړه خو ما دله هغه وخت ورکړو کله چې ته زما عزت بچ کړو. اوسې خو د چرګانو غله ډېر ګرځي. ګوره دوه روپیه والا پرېمې ده مخکې شه. ما ګوره له پنځه شو چرګو پنځه ما پکې تعالی درکوم. داسې نه شي کېدی. دا څوک ده؟ دا د چرګو غل دی جی. دې په کلي کې چرګې پټای او په ښار کې خرڅوي. ولې دا رښتیا وایي؟ ګوره جی، زه تاسو ته سوایم زه خو ډېر صفائی پسند انسان یم او ډېر نیک انسان یم. که ستاسو اجازت وي جی، بیا په حوالات کې بند کړم. کېنه، د سیکل دغه دی غوندې مخ دې نیولی دی. ځان ته وګوره، او زما ګریوان او زما پوزیشن ته وګوره. هېر دې شي چې هغه پټوکه به ما سره په یو ځای د ټیپرو غلا کوله. هېر دې شي اوس کولدار شي نو څه چلی شو؟ چلیدار صاحب دې زما ملګری دی، پغلا کې وی نیسی. لاک لاک شکر دی چې تا لې دوباره ژوند درکو. که په تاسو چل شوي وي نو زه به ډېر مرګ مړوم. او ما به همېشه ستا د راتلو خوبونه لیدل، خو نن زما ارمانونه پوره شو. واقعي بنګړیوالې، ستا په ما ډېر لوی احسان دی. زه بنګړیواله نه یم، بنګړي خو ما داسې مقصد دپاره خرڅول. زما نوم خو نیلم دی. سبحان الله، څنګه چې ته ښکلې یې همدغسې د نوم ښکلې. زبا اوس تا خپل سردار سره ملاوم. څوک دستا سردار؟ زمون سردار د دې دنګو دنګو غرونو شهزاده او د سرحد ببر شیر سوراب دی. شکل نه خو ته ډېر مضوبه ښکارې، خو دا راته ووایه چې د کم جرم په سزا کې ته ډېر تور غرون ته راورک شوې. که خلک د غلطو کارونو نه منې کول جرم وي نو بیا زه مجرم یم. نه، ته مجرم نه یې، ته د ملک او د قوم یو خیرخواه یې. او بیا ستا په رګونو کې د یو غیرتمند پلار وینه ده. شهناز، ته ما دې لپاره دلته راغوښتې چې د نن نه پس تو بابا بابری کلب کے ڈانس کے اور دا تماش بین زرون تا سو گٹا اور بیا تو بابا پر پاگا زرون بانے راج کے راج. اوکی سر. ورس پر زمن سے آتو علی زیادی گی تقریب کار زمن کو مل کیوں سی گی سون رہ دا سوس خبر دا جو سا پر تاسو معلومات ہو رکھو. تاس فکر مکوئی سر، انشاءاللہ زبا دا مجرمان معلومات دا تخریبگار پلی باس کی کوم. والس ہلو سر،
تاسو ته اطلاع درکوم چې نن د شپې به ټیک 10 بجې په ببر کلب کې هغه کسان راغونډېږي کوم چې د کومو د مشرۍ دشمنان دي. ته فکر مه کوه شهناز، زه به هغه کلب د هغه شیطانانو په وینه باندې سور کړم. کسی چل رہے ادا سے لرزی گی بولے سر پوڈو دفارا پیسے رشتہ اس بسر دونوں مرد سے لرزی گا وہی بورے. ہاں پوشم جو کچھ تازی بیماری لا جو کما میں تو زمائے کارو کے پوڈر دا فرق نا ہر جائز نہ جائز کا کول تا تیار ما داس کے جی نے تمین کا مور چ پما بندے بل دے اللہ دے پیچھے پتہ بن جی. ہاں پتہ دمین اور بل دے دا اور کمل کول پکار دے. Thank you.
سمر ظلم کے اوکا سما پخ پل زانیس پروانیشت دے خوش آناس کے گیدہ پاکی اوبو اس کا سبا پاش آناس اوبا ضرور کم خوپا یو شد کم شرست کتا سورا بو داغا مرگری مر جاز بندی را وستا اور تب پخ پل میشن کی کامیاب شوئے وہ بیا ہوگا نا کہ تب دیتا چا باس آرے بہت استار شد منظور دے خوش ہے نا زبو اس کا ضرور ضرور آو گورا تمرا یاد ساتا دلبرا شہناز تا زمانت کے منگ سر امانت تھے زما یقین دے کہ تب اخبل امانت خیانت کولو تے نپرے دے تب خودے پامان دادا کیر شوی اخکار دے پری خودو تا دے خونکو تا سو فکر مکاوئی ما چکی پسی باس پری خیدے کار کو یار تو اس دا ون پملا باندې راغله او ملادي ماته شوې وې نو بیا ورځي ما شوبانه سکی دو او کنه یار کله کې ما شومان ور پاک کړی دل دې تو دوار سارتم بیا دې ما شومانه نو خدمت کول ستا د پاره لوی عبادت دی یار پاتې دا ما شوم دې سپېلې دې راخه راغی سره په زما د زړه زخمونه چکورېږي شپېلی به اوس نه غږېږي بوډا ما خو په اسمان غوښتې او خدای په ځمکه راکې نه ودرېږئ دا چاچی دا خپل ملک او دا قوم دا بچکولو دا پارا خپل جون تا ملک او ملک تا جون ویلے دے دا حقا استی دا چاچی دا وطن دا بچکولو دا پارا پا خپل سینبانی بمونو اتللو او میدان تراووتو او دا
هغه لوی هستی ده چا چې خپل وطن بچ کړلو او په خپله د شهادت جام وڅکلو. د دې انجام تا ته معلوم دی، اوس فیصله ته پخپله وکړه. داوی دادا چې ته شهناز لاس زما په لاس کې راکې چې زه دلته نه واپس لاړ شم، ځکه چې دلبر د خپل امانت هېڅ خیال ونه ساتلو. اوس دا امانت هنت کول پکار دی. څه چې ته وایې خفه کېږي، که ما خامه پورې دلبر زموږ مجرمان حاضر نه کړ نو زه به شهناز تا سره لېږم. زه غواړم چې دا هغې سزا ته په خپلو سترګو ګورې. داسې به ستا ته ستا د سیاست او زما د عقل اندازه وشي. او ستا عقل زما نقل دی دادا، ستا مجرمان ستا مخامخ ولاړ دي. په دې مجرمانو کې ما خوب دشمن سوراب نشتا. او که په سوراب کې لغنم غیرت وی دادا، نغه به خپلو ملګرو خلاصولو پسې ضرور راځي. دا مهمان خانه ته ورسوه. دیو جنکو سر و زوز خپل عمل کوم. ما خپل وعده پوره کا دادا، اوستا خپل وعده پوره کا. زما انام و زما مانت زما پاوالا کا. داو اخلستا انام اوستا مانت مخامخ تا انتظار راتلو والا دے. پوشی کنا پوشم انشانا فکر آیا. لازی ولی اونیولا زهر سوک چیم استان دا تا پوس کن چی تا اسو سال آرامیل سور کرو. دا تا پوس مکوا او زما دا لاری نخواشا، گنی دا دوکی بودا تا مات کم. دی زلوار دوکو ما تا اولو پسی خو ستا پشان دی دیر زوانان را غلی دی. خو افسوس دی چی پخپلا باندی ما تا خلا دا میدان نتختی تلی دی. دا خوب اس پتا لگی چت زما خلماتے او کزستا ڈکی.
سوک دے خدا دا پارا ماں آپ کا ماں تا پتہ نشتا چاہ دا پارا کار کیا ہے ماں تا اس پتہ نشتا ڈالر ضرور پہ والا ماں آپ کا سورے زمنگ پسر گی ہر اورس بمنگ اختر بھی سے پدینا غلط کاروبار بالکل نہ پرے دما قطار سے یہ چپ چاپ مات رہی بزو خدا رہو کا خیرات تو بزو نہ بتا سو دخل سردار عدالت تبو زما اور استاد سو فیصلہ بزما سردار کئی فیصلہ خود خلق کوما چې د وطن د حفاظت د پاره په خپل سر باندې کفن تړلی شي او په خپله سینه باندې د ګولۍ خوړل حوصله ساتي ګولۍ خوږه ګولۍ خو زما ډېره خوښي چې یو منت کې تېرولی شم د خوراک ګولۍ نه د ټوپک ګولۍ موږ تا سره دا لوس کوو چې د دې ځمکې تنده به په خپلو وینو باندې ماته کړو او د دې پاک وطن د دښمنانو په وینو به موږ د خیبر غرونه رنګ ماشنا
خیالونو کې ناسته هغه راغلی دی. څه دې وویل؟ زه رښتیا وایم او ځان سره دوه مړزان هم راوستي دي. نو بیا راواتې وچې شلشي راځئ چې ځو. اوس د دې ځای نه نشې تللی بچو. ولې چې اوس ته د سورا په جال کې ګیر شوې؟ هسې خپل وخت مه ضایع کوه بوډا. ولې چې دا ځوان د چا په پنجو کې ګیرېدو والا نه دی. سوچ وکړه بچو، اوس هم وخت شته. زه غواړم چې ته زما په پارټۍ کې شامل شې او د ظلم خلاف آواز ثبت کړې. دې سره به ستا اخري ژوند خشي. د وکیل جوړېدو کوشش مه کوه بوډا. زه په بدو لارو دومره مخکې لاړې ما چې هلته نه واپس راتل مشکله ده. د انسانیت نصیحت په تا باندې څه اثرونه که بچو، اوس به زه تا ته خپل دویم رنګ ښیم. دویم رنګ راشئ او دې بوزئ او په زندان کې بند کړئ. زه به پخپله باندې ځم. آخر ته ماله د کوم جرم سزا راکې؟ زه تا سره مینه کوم او ته نفرت. زه ستا په مینه باندې فخر کوم. تا ته خو پته ده چې زما مشن صرف دا حق آواز دی. فیلحال زه مجبور یم. ته خو مجبوره یې اکبره، خو زه مجبور یم. ولې چې ما تا له زړه در کړی دی او د زړه په بدل کې زړه غواړم. په دې کې شک نشته چې ته ما سره مینه کوې، خو دومره یاد ساته چې تر څو پورې ما د خپل ملک دشمنان ختم کړي نه، تر هغې پورې تا له هېڅ جواب نشم درکولی. حاکم صاحب ډېر ستړی شو. داسې کار وکړه چې په دې مېلمه باندې څه کشتې مشتې خوراوه او چې سبا جنگ ته تیار شي. پوه شوې که نه؟ ته فکر مه کوه. Thank you.
ناز او خو پاسه کنه خار ته بنځي ای د خپل ځان نه ورک کچې تا د همانو نه زما بسار وخت له بانګونو پټې باندې پاسه د بانګونو پټې کوم کله شان خوب لیدو ته خو نه یې روي کله شان د خوب خو مام لیدو څنګه خو د پاسه شما خدا زو زما روان په مخ دې سږو ته کوم دا پهلوان نه دی دا خو کنډا دی بیا دې څه خیال دی شناز او که تره دنیا ټولې خزانې زما په خپو کښې راوغورځي خو بیا به زه ستا د غېږې ښکلا جوړه نه شم ولې چې زما زړه دلبر ګټلی دی او څه تاخه مانت یم دلبر خو په خپله د حکم غلام دی زما د حکم غلام هغه زما د پښو خاوره ده مکه د اسمان سره د ملاولو کوشش کوي تا یاد ساته شناز که تا د دل پر خیال د زړه نه ونه ویست نو زه به د عمل په دلبر باندې سور ورکړم دا خو به وخت فیصله کوي چې دلبر په تا باندې ملک سور ورکوي او که ته په هغه باندې د دې نه مخکې ما ته پکار دی چې ستا د عزت صادر تار تار کړم چې ته دلبر نوم بیا په خپله باندې وانخلې دلبرو تختې ده د ښار ټولې لارې او کوڅې بندې کړې چې هغې د نه پارو نوځي ښاري داسې شناز چې دښمنانو زموږ د وتو ټولې لارې بندې کړي ته دې ډرم کښې پټه شه زه ورځم چې د دښمنان د لارې نه لرې کړم ته پټه شه سره غداری کړې ده او کوم سړی چې ما سره غداری کوي نو د هغه انجام مرګ وي تا ته به د دې سزا ضرور ملارېږي او په زندان کې بند کوي ایک صدی
کې تاسو مینه بندا تاسو بکواس کې زما مینه او پټرم کې بعد ایک کارنامے انعام ضرور ملاوے گی او دا مردا بار ته وګرځوي زندان کے بند کے نور خبر بدی سرا تو ہوش کے راتو نفس کو اکبر اکبر سو چل دے نیلم مارو چی چلا داس دا چرتا پاڑولا بوزا چی دمی کی گنی دا بمرشی خوند مار سوشو مار چرتا دے مار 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 کو نیلم اچھے چلو نارو نیلم خیر دے خوچی تیرا نا نیچی چلی آنکر زیچی چلی وے نا تا دا سکڑی ہوں ما به د مار په سوره کې تلی لچولي وو او تلی به مې ورته کړی وو چې یو برزې لارې کړي وو Thank you.
Thank you.
ته پوڅه دا خواسې زستا سره گپ شپ لګوم اوس خو ته دا زمري په خوله کې راګیرې داسې په اسانه دې زه چرې وژنم زه خو به اوس ستا نه سا په خپلو پنجو کې وباسم پنجو کې په مړانه باندې فخر کوي مرګرو د وطن هغه لوی غدار مړ شو او ستاسو په پښو کې پروت دی او زما د زړه دروازې هر وخت ستاسو دپاره کولاو دي ما خپله وعده پوره کړه خو ستاسو خوښه ده که خپلو کورونو ته ځئ او که ما سره ځئ تا خو خپله وعده پوره کړه خو زما وعده پوره نه شو لږ کسې پاتې شو زما بس کېږي نو راځه مړستا واده به وکړي پرېږده مړستا ونه شي زما بس وشي خبره وراو په تا باندې زما شک دی ته د شکل نه تقریب کار ښکارې ته به اوندلته او که مونږ سره ځې نو زما په تا سور ځم